ځان باندې پټرول واړو د عدالت مخې ته ځکه دوی مونږ ته انصاف نه راکوي چې 14 ورځ دوی لا تر اوسه پورې نیولې شوي مونږ خو تور سر یو د یو بل په کور خو نه کېږي یو خوازو کله بل خوازو زمونږ کم حالت د دې حالت ذمهواري زما د پلار د زما د ترونو ورکوټوال نه په دې وال ورڅه کې راغټ شو د پلار وال هر څه هم برداشت کول نو بس ته مونږ خو غټې شو اوس خو د ترونو بچو د ترګانو د ماماګانو وال خو اوس نه شو برداشت تکله د ترونو بچو له خو یو ډبه یا ښځې یو ډبه د ستر ورلې پرېږدي او که نه پرېږدي تاسو نه د دیرونه دونه نعمت چې خپل کور باندې راته نه کړه کور در باندې روان کو او روانېږي بس ته نور اوس هم نه کېږي کور در باندې روان کو الله دې بدترین حالات که چې څنګه مونږ در په در لوغړی الله دې داسې ولوغړه به چې څنګه دې مونږ ولوغړولو بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو الب خان شیرپوس تاسو په خدمت کې حاضر دی کتونکو دا کم خاندان چې زما په څنګ کې موجود دی د دوی ما مخکې مې ویډیو کړې وه او دا د ترونو نه او د پلار نه دا لوریانې د پلار نه ویزاره دي ګوره خو چېرې دا وایي چې زه ترې نه یم نو بیا هم صحیح ده خو دا وایي چې زه ترې نه یم خو ټول خاندان چې کوم دی دا شهادت ورکوي چې موږ پلار هم تنګوي او موږ ترونه هم تنګوي دوی مقدمې هم کوي یو یک رور دی یوه خور د دوی بله ده دې ځای کې په دې ویډیو کې نشته دی دا مور دومره وخلې شوې ده چې په دې باندې دا سترغلي چې کوم دی دا بالکل پړسېدلي دی د دغه مخ نه یې ټانکه وتلې ده او بیا دا پالچ خو هم وخلې ده نو موږ به د دې سره خبره ترې کوو چې اوسه پورې څه پیشرفته شو ځکه چې په دې کې موږ یو ویډیو خو هم کړې ده جی اوسه پورې چې دی زموږ د ظالمان زما د پلار او زما د ترګان ښه آزاد ګرځي ښه دغه ګرځي کلیعام ګرځي دا د کوم ځای قانون او د کوم ځای انصاف دی پته نشته چې دوی له پیسې ورکړي دي قانون والا والا پیسې ورکړي که څنګه چې دوی داسې خاموش ناست دي دوی اوسه پورې دوی ګیر نقل ښه آزاد ګرځي دی او هر یو کس به دا وایي که نه چې د دوی د لوریانو کې څه چل دی ځکه یې وهلي دي یا د دوی د مور کې داسې څه خاص خوبي وي ځکه دوی وهلي شوي دي چې دوی ګیر شي موږ ورته ښه مخامخ ودرېږو ښه دی زموږ تپوس د یو کې چې دی ولې والې شوي دي د دې څه اصل وجه یې څه وه چې دی والې شوي دي خلکه به انسان د هر چا دغه کې به راځي چې دی والې شوي دي بښنه وي یا څه یا څه خو به راځي دی زموږ په مخامخ موږ ته د ښه مخامخ ودرئ او ودې وئ او اصل وجه د دې دا ده چې موږ والې شوي وو دي د کوټیوال نه تر غټه اوسه پورې موږ په والو ټکولو کې راغټ شو تر دې حده پورې چې موږ به پلار والو موږ به غږ ونه کړو د پردو دي کې څه دغه چې زما ترګان راځي یا زما د تره بچي راځي ترور زامنو په پیغلې جینۍ د کپړې شلی نو دا څه دغه خبر نه ده مونږ بس نور برداشت نشو کولی که دې تپوس کوي زموږ مخامخ د دې نه تپوس وکړلی شي چې بیا زموږ څه ګناه وي چې څه دغه زموږ وي مونږ له دې راکړی شي تاسو څنګه وهلې وې دا مور یې خو د لسمه پړسولې ده دا د شپې 11 بجې وي چې دی راغل د اختر شپه وه دی ټول راغل 14 کسانو زما تره زامنو د ترګان مې ورسره زما پلار ورسره زما ورسره تروریانې وي زما ترور هم پکې وال کړي دي زیدي او زما جب زه یې وښلې او زما میم وښلې ده ټول او زما پوزه ماته زما د امي د لاس دا ګوتې ماتې دي او د دې سټي سکین دغه راغل دي سرونه سر رګونه بالکل بند دي د دې ایکس رې وغیره هر سره پورټونه راغل او مونږ هغه دغه ته سیف ورسین کله هغوی وایي چې د دې دغه حالات خراب دی او زه پې مونږ کاروایي کوو نو دا څنګه دغه دي اوسه پورې ګیر نه دي مورې وجه څه ده چې تاسو وخي داسې څه بد هم کړي دي روډ ما ته دې وجې هغوی ما غلطي کړې ما د څه غلطي کړې عمر واده شم بیا د اسخر ظلمونو بیا مې د لیبر ظلمونو بیا مې د خوندو دې ما ته وجې هغوی زه خو په عزت کې ټول ژوند تېر کړی زما په خوله هم څوک نه وي زما په سترګو هم څوک نه وي شوي ما په خپل مالک کې داسې وخت تېر کړی یو بچی وخت تېر کړی دی زما مالک ته بوزي تاسو چېرته در په در ګرځئ موږ اوس رور کړی مې وي زما رور دی موږ له خوراک راکویستی ده خو زما بیماري زما ډاکټر زه دونه یې غواړم چې ډاکټر کې بوتلم راوستم ډراپونه یې ما څخه جوړ هسپتال کې داخله کړم یو نه بل نه پیسې زما رور راغشي دا کېنوه دلته کې دا بالکل ودرېدی نشي دا دې وخت کې چې کومه ده نو دا مخ بالکل کنډم دی او دا دوی چې په کوم انداز کې دفتر ته راوستله نو دلته یو اعتماد دی بدې ځای ته راغلی دي را دي خوښه لږ دغه ستاسو نوم دی جی زما نامه مزمل ده مزمله لکه دې وخت کې خو په دې مور باندې پیسې خرچه هم ته کېږله او چې دې وخت کې زه په خپله مور باندې خرچه کوم جی 40,000 روپۍ مونږ قرض راواغستې جی
هسپتال ته هم بوتله سټي سکین هم وله وکړې نور هم دغه ورکړو دا خوره مې بوتلې وه جي دې باندې هم د علاج ملاج هم ورکړو د دې پوزه ماته ده جي او داسې هلته نوخار دغه ته ځو سنټر جیل ته ځو دا ځو جي بیخي بس خرچه مو ګډه وړه شوې وه جي اوس چې راتلو په 1500 باندې دا رشکه واله ونیولو او جي مونږ چې ویډیو کړی وه چې اساس امداد کړو او جي مونږ سره امداد کړو یو بی راله 15000 رالیږلې وې او بل روژان راله 1000 روپۍ رالیږلې وې چارې ښه کورې ودان الله دې ورسره ډېر ډېر ښه وکړي صحیح خو خلک خو د رنګ رنګ کالونه کوي خویاندې دي که نه داسې هم کېږي خو څومره ضرورت دی سر د امداد دې وخت کې لکه دې وخت کې جي مونږ تقریبا 3.5 لک روپۍ قرضداره شو جي 3.5 لک روپۍ قرضدار شو لالا باقي دې ته جوړ شوی امکان چې په ځان باندې پټرول واړو ما د عدالت مخې ته ځکه دوی مونږ ته انصاف نه راکوي جي 14 ورځ دوی لا تر اوسه پورې نیولې شوي نه دی وایي سبا اخر منې 12 تاریخ ته بي بي اې کې دا بي بي اې به د دوی کینسل کېږي جي او څلور کسان وي دي بي بي اې کړی څلور نه لګي دا کومو څلورو چې نه کړه دا ولې نه نیول شوي لالا ډاکټري ریپورټ څنګه دی لکه دا خو ګریوس کیس دی سخت جوبل دی که نه نو چې ډاکټري څه وایي وکیل څه وایي ستاسو وکیل ته مونږ جي ورغلي وو هغې وایي سبا وایي وکیل خو ته زموږ د طرف نه و که نه وکیل واو جی وکیل میلاو شوی ستا طرف نه بالکل مونږ ته وکیل میلاو شوی دی ډاکټري ریپورټ هم راغلی دی هر څه راغلي هغه به سبا مونږ خیر وړو عدالت ته سبا به هغوی هم راځي بي بي اې به هغه کوي که نه خپل ضمانت ومات به پیش کوي او مونږ ورته هغوی سره تر اوسه پورې روغه موغه نه ده کړې او جی څه جرګې هم د باندې نه راکړې نه جی جرګې نه کړې یو بل ته وایي چې مونږ ته بار نه اطلاع راځي بقایا مې دی کې مې عامه شتره دی او بل تره مې دی که نه هغه زامنو ته وایي خپلو ته چې په غونډه کسانو باندې نیسئ وي وخی پیش وئ او د بوسو لوګی یې ورته وکړئ جي مونږ څه ظلم خو نه دی کړی جي څه دومره ظلم هم نه دی کړی ښه ګرانو کتونکو کاشف به ستاسو ډېره زیاته مننه کوم دوی ته مونږ وکیل ورکړی دی خو هغوی بي بي اې کړی دی نو بي بي اې کې چې کوم دی په 302 کې بي بي اې کېږي بالکل به ازاد ګرځي د دې رور غریبۍ ته څنګه ګورئ تاسو چې پکې دومره راغلی دې وخت کې حالات څه ویني بس زه دا کم حالات چې زموږ د پلار د لاسه دی بیا زموږ د ترونو د لاسه دی زه ته یم چې دا زموږ په باره کې لږ سوچ نه کول زموږ فیوچر باره کې دې لږ سوچ نه کول چې کم دی باندې به کم حالات تېرېږي مونږ خو تور سر یو د یو بل په کور خو نه کېږي کله یو خوا ځو کله بل خوا ځو زموږ کم حالت د دې حالت ذمهواري زما د پلار د زما د ترونو بچو ترور بچو مې ده تعلیم هم نیمه کې پاتې شو تعلیم هم نیمه کې پاتې شو شوق شته دونه زیات شوق دی زموږ تعلیم سره ډېر زیات شوق دی دا رور د لا خرچې برابرولی شي دا غریب خرچې برابر کړي که موږ له تعلیم زور برداشت کړي اوس په علاجونه اوس وکړي علاجونه اوس ټول دا خور دی ما ته کنډه ما دا مور دی او جي تاسو وایي زموږ تعلیم زما تره د لاسه زما پلار د لاسه او زما د څنګه چې د مشر خور دی وي وجه دا چې موږ په ورکوټوال نه په دې وال ورڅه کې راغټ شو د پلار وال هر څه به هم برداشت کول نو بس ته موږ خو غټې شو اوس خو د ترونو بچو د ترګانو د ماماګانو وال خو اوس نه شو برداشت کولی که نه پلار دې څه نشه کوي ولې او نشه هم کوي چرس هم څکي چې چرس ورسره نه وي بس سم بد دغه کې وي بس کله وي مال چرس راکوي ګولۍ هم اچوي سمې تیزې تیزې ګولۍ اچوي نشه کوي او د دې یو ورور دی که نه نو لکه ستاسو ژوند څنګه تېرېږي بالکل بد تیریږي لکه دا اوس چې ورور دی وایي چې غریبي ده 3.5 لکه قرضدار یې من ورکولی شي نشي ورکولی موږ ته وایي چې موږ ته انصاف میلاو شو دی ولې کولیام ګرځي کولو ګرځي ولې کولو ګرځي کو انصاف جي ګرانو کتونکو په پیسو میلاویږي هغه هېڅ هم نشته دي د دې رور غریبۍ ته څنګه ګوري دې ته چې مونږ ګورو مونږ وایو چې اوس څه وکړو الله دې موږ له دومره وس او طاقت راکړي چې مونږ خپل هر څه برابر کړو او مونږ دغه کړو الله دې زما مشر ماما له ډېره تېره ورکړي چې مونږ سره دومره ولاړ دی او لا درېږي الله دې هغه له ډېره تېره ورکړي ډېر خلک خو دا وایي چې زه دې ویزې له به ورکړم او دا بار یې ولېږم نو بیا به لکه زه کتونکو ته وایم چې دې خویندو به لکه بیا څوک وي دا یو ورور دی او د دا مور دا غېږه پرې راټوله ده نو ډېر خلک داسې ډیمانډ کوي او جي ډېر خلک راته وایي ویزه درته کوم او یو شی او بل شی جي مونږ ورته وایي چې څه امداد کوئ دلته راته وکړئ پوه شوې جي چې زه د خپلې مور او خویندو سره یم لکه دوی نه زه خوا دې خوا تللی نه شم جي د ظالمانو هېڅ پته نه لګي جي قصب څه کولی شي کسب جي کسب خو مې د وړوکوال نه څه نه دی زده جي بس مزدوري دې کړې ټاټکي مزدوري مې کړې جي منډۍ کې مې لوډینګ کړی دی جي او بس خپله سیلمیني به مې کوله جي صحیح او جي ګرانو کتونکو دا د دوی د موبایل نمبر دی 0318 96 00 698 0318
96 هغه خلک چې کوم دی دوی راپاسوه هغه خلک چې کوم دی نو په دې باندې کار وکړي چې د دوی سره امداد کوي بې ځایه تنګولو نه اجتناب وکړي او دا ډېر ځپلې شوي دي دا غوره دی نه چې امداد له راغلي دي یا دوی غوره د انصاف مطالبه کوي خو بیا دا یو کس دی ګټه وټه دا یو ده او دا خویندې دي 4 او دا بوډۍ مور ده او پالج هم وخلې ده او ټوله ماته کنډه مرسوي جی زه دا من چې د ښځې خاوند جنګ راځي د پار کور کې جنګ راځي د باچا په کور کې هم جنګ راځي خو ښځې خاوند جنګ راشي ختم شي دا بهرنه په کیسه کار دی او تا ته هم لکه تا څه چې شوي دي ما سره ستا د لاس شوي ته تکړه شه د ورونو بچو له خو یو ډبه یا ښځې یو ډبه د شته ورولې څه پرېږدي او که نه پرېږدي نو تاسو نه د دې ورونه دونه همت ورکړه چې خپل کور باندې راته نه کړه ستا په لور جامې شلولې ستا لوی مټ له ورځې مټ له وولم ستا مخامخ نو داسې ستا الله شوي دي الله ستونو ګرځونه چې موږ سره کړي نور به هېڅ هم نه یم ټولو سره الله ما سره مې کړي الله دونو څونه چې ما سره کړي زما ورور غریب دي موږ له خټې له راکړي موږ دا رود درمنه تانو کچرو له راکړي چې څه شوي دي لیکت هم الله څه شوي دي د رونو خویندو الله لمسي وړي مارته چا لمسي پسې مزه او زه پلار ته دا وایم چې اوسه پورې څه شوي دي ستا په دغه شوي دي زما ترګانو چې تا ته څه ویلي دي تا د هغوی منلي دي او کړي دي کوره در باندې روان کو او روانېږي بس دی نور اوس هم نه کېږي او بیا هغوی راځي او په موږ د کپړې شلوي او بد دغه را باندې کوي ته لاړ شه ته هغوی سره وکړه چې تا روغ فرېدي او که نه کوي ګوره چې بیا ستا کم حالات وي او چې کم دی دی موږ پرې ډېر خوشحال یو الله دې بدترین حالات کړه چې څنګه موږ در په در لوغړی الله دې داسې ولوغړه به چې څنګه دې موږ ولوغړولو ګرانو کتونکو داسې ډېرې خبرې چې دوی خانداني خبرې دي زه تصادم نه غواړم خو دې وخت کې د دوی دا ژوند چې کوم دی دا ډېر د سختو سره دی ډېر د کړمو سره دی د ناخرو سره دی بیا هم د خدای دغه د دوی د ماما له زه هم ورته دوا کوم چې یاره ځای ورکړی بهرحال موږ سره کورونه هم شته موږ سره زین هم شته داسې ډېرو خلکو له موږ پنۍ ورکړي دغې نه به هم نه پاتې کېږي څنګه هم چې وکیل ورکړی دی په الله دې کړي چې دوی دا کور روغ شي او د دوی په سر باندې لاس کېښودی شي خو چې کله کور نه روغېږي نو بیا په آرام سره چې کوم دی نو خبره د کلي مشرانو له رشته دارانو له دې کې رامنځته کېدل پکار دي دا مسله چې کومه ده د خل په لا بوتلل دي خو اوس زه شتمنو خلکو ته اپیل کوم چې ما کوم نمبر ووي نو خو دا رور دا بچي دا په خپلو خپو ودرېږي نو هېڅ چاته اجت نشته نه بیا دا ګیلې شکوې دا اوس یو غریبي ده چې در په در ګرځي کله یو خوا کله بل خو بیا ورته انصاف هم نه میلاویږي څنګه چې دی وایي چې ځان وسوځومه خو څوک یم خو الله دې داسې نه کوي او الله دې داسې وخت نه راولي زما کتونکي به انشاءالله تا په خپلو خپو ودرئ تا به مالاماله کوي تا به د خپل کاروبار مالک کوي او ته به د دې خویندو سهاره جوړېږي انشاءالله او د ستا دا خویندې چې کوم دی نو دا به تعلیم یافته کېږي مزید هم ښه تعلیمونه یې کړي دي خو مخکې دوی ته موقع میلاو شوه نو دا سبا له خپل جیاب هم کولی شي او د خپل دغه رور او د دغه مور دغه خصمانه خو هم کولی شي ضرور